دا ځکه چې اخته یو بچی او بیا سلام پېښ کوم دی مینوال ته چې دې زموږ د حکیم ګور او ستاره یوټیوب هم سبسکرایب کړي ځکه چې دې لپاره غلی ما شروع کوم په نامه د هغه رب ذل جلال چې بخون کې او مهربان دی څنګه دی مینوال ته اوس ته پته لګي چې زمونږ د مرکو یعنی دغه ناستې او تسلسل د برقرار ساتلو د پارنن مطابیا کړي دا راغلی او د چرسد وایز آل ټیم لا ور سره د ګل خان آل وایز ټیم چې څومره دی هغه چې څومره منیجمنت دی هغه خواله راغلی هغه سره به خبرې اترې کوو یو جهان مننه ستاسو د ټول آل ټیم کو چې تاسو موږ له ټایم راک یو جهان مننه ستاسو کو ډیره مننه خاصه بچی مینوالو طریقه ته وی چې موږ دغه ریکارډینګونه په دغه خیال په دغه فکر په دغه سوچ باندې کوو چې کم په دغه سوشل میډیا باندې نیگیټیو سوچ لري هغه موږ لري کوو هغه ملګری راولو هغه ملګری هغه ملګری ریستاسو تر مخه راولو چې هغوی په دغه کار کوي په دغه معاشره کې په دغه ولست کار کوي یقینا ما مخکې مرکه کې صادق ورو سره هم دغه خبره کړو نن بیا په دغه خپل مرکه کې دغه خبره کوم چې دوی کوم کار کوي یقینا چې چار پیچل کې سمرا سستونځوي داغه اکاسی دا ملګری کوي کا د دوی د غوینزونه او سمره مینوال ورس تروزه زیاتیږي هغه ځانته دغه مینوال سیوا کوي رازم ما د ډیر ګران او قدرمند رور د ګلخان طرف ته رازم یو موخه خدای را کړ د چاغوی سره کینو ځکه چې د ریکارډینګ په دغه کې دی ستاسو یو جهان منن لاول بیا یو ځل ادا کوو د روایتو مطابق را سرلومبه په جنګلو کې چې تاسو کوم ځای سره تعلق ساتي او دی فن تکل نه وځلې ډیره مننه اختر یوب صاحب چې تاسو رااله او موږ نم دا انټرویو واغشته او بیا موږ خاکی ریکارډینګ شروع د 400 واین د خواخې انګور ریکارډینګ شروع دی تاسو په خپل باندې نه او ما سره دا چې کوم خواکه ناس دا داجی ګل دی چې سنی نوم باندې د خپل نوم سنی دی دا چې کوم دی ګل شاه پرستان په نوم یادیږي او خپل نوم عارف جان دی او دا خواږی چې ناسته دا خو ما بیبی دا او بیبی چې کومه ده نو دا عبدالله جان سایر اصل کې شعرون لږ ډېر وی ما مات بول کتاب یې نشته اج یا وا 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 لږ ډېر وی منو تاسو را لږ چاپ کوي او دا جی ګل ناسته چې هر څوک یې پیژني په دا جی ګل نوم باندې نو دا زموږ دا جی ګل دی نو رو دا چې کار دی کنه چې موږ ټول بیسیک د 400 یو او 400 کې بیا دا چې کوم دی دا د تورنګزو پاتې کیږي دا د هریچند مندنی پاتې کیږي دا د مرزو پاتې کیږي او وروره مګې د شیر پوي او خپل نوم یې علي خان دی او زما نوم دښتا علي خان دی اګیا و نور څه سوالونه دي نن چې بای ګاډه مګستې وای جی رازم دا عبد الله طرف ته چې دا بیبي په نوم باندې غو کردار کې لګیا دی یقینا چې هغه کردارونه چې زمون په معاشره کې د بیبي په نوم باندې او د داجی ګل په نوم باندې خوا کې را سره خوا کې ناشته بیبي طرف ته رازم بیبي دا راته وای چې دی فیلډ ته سنگر وته او سنگر د ذهن ترایل چې دا خود عادت صلاحيت په ما کې شته او دا ټیلنټ په ما کې شته اصل کې چاته پته نه لګی چې ما کې چې او دا که یو غاه دی وای دا یو غاه دا بل خبره دادا چې دا مشران وای کنه چې د ماحول اثر په انسان کې انو دا صادق سنی عارف وزیر بای شو علی خان شو گوهر شو دا از ما مرگری و انو دا مرگرو سبا که ناستو پاسی دو انو بس تاغی نمز دکڑا وکڑا مونگو الیار دیکیم اپا خودی یقین وکا پڑونبای اوڑا چیزا کیبری تا ودری دو مالگی نسکر بخی تا والاڑی و دمرا را پیدم دخسرا می خبرا نشوا کولی خوب از بیتم کتلو او بس یو ناکام کوشش مکو آغا دا مینوالو پا مخ پانی کامیاب شو اگوی خواه رازم دا داجی ګل طرف ته نږدې او لنډه پیژنګلو ځکه هغوی په خپل ریکارډینګ کې هم مصروفه دي داجی ګل صاحب دا راته وویل ته څنګه دی فیلډ ته څنګه درته پته ولګېږي چې دا کرکټر په ما باندې ډېر سوټ کیږي او دا به مینوال ډېر زیات خوښوي یاره اصل کې خبره دا بچی کله په خپل آواز کې ویي بالکل خوښ خپل آواز کې دا ځکه چې اختر یو بچی لومړی خو سلام پېښ کوم دی مینوال ته چې دې زموږ د حکیم ګور او ستاره یوټیوب هم سبسکرایب کړي ځکه چې دې لپاره غلی ماته پته ده ٹھیک ٹھیک نو دا څه کار وځي کنه چې یو ورځ روزه وا ځکه دا روزه نه دا بیم کا شو ٹھیک ٹھیک او ما پسې به یو راته مغازي ٹھیک شو یو دا صادق یو نو سبا صادق رحمان یم کنه چې سلا وایم وایم او دا ما ته وځي خاکه به کار کې نو ما وتی ما څه دا کار نه کوي مې نه بل بس ته خامه خاله شو خامه خاله شو ګوننګاري نه ګوننګا خدای شته ګوننګا ګوننګا خو یما په 400 دا وایم چې زموږ لوبیا خاکه چې را لکو دلی ونه دنیا خو
ما ته بیا صادق وی چې ته شاته د ګل کې او دیو بی بی کوي دا غنه پس پکې بیا موږ سره ګل خان ناغي نو دا کدا خو جوړو لګی دا په دا مې زامن کړو زی پلاش مو دا غه مو وسه اته په خدای یقین وکړ زم ګل صادق او ګل خان د ماري ستړي بچی دي ها او ما ته خو ستونی چې دا مې پرشتہ خاوند دي هغه کوم دی ماته شاته دا دین کی حدا دین کی د جهان نو مطلب را تا و دې سره علي طرف تر اعظم او دا غنه دغه پښتنه کوم ما د 400 د وایز د انر د صادق نه هم کړو هغه چې په دوه کال 2012 سم کې مونږ دغه خاکو طرف ته راغلی او 2022 شو یعنی 2022 دی دغه تسلسل برقرار دی په لکونو مليونو مينوال تاسو ځان ته زیګولې دی او لا لګي او دغه یو ټیم ورک یو شانتي لګي وجه صدا نور وایندونه کوم کتلې د نور راشي یو ټیمونه پکې کسان پکې بدلیږي را بدلیږي تاسو یو تسلسل له برقرار روان دی اصل کې اختر ایوب صاحب خبره ډیره خشته وکړه وایندونو د دنیا چې کوم ده دی فیلډ ته هر سړی وي چیرې مونږ پکې کار شروع کو خو دا ډیر ګران کار دی مونږ ته چې اکثر خلک کالو کې دا مینوالي یاروي مونږ به ځان سره په یو خاکه کې راولې نو مونږ به خاکه کې ټیک ته غراول خو چې کله کیمره د ته مخامخ خولګي د باندې بیا اړه چولېږي هغه ډایلاګ څه چې هغه شتب اکټینګ هم تیر شي دا ډیر ګران کار دی دا فیلډ او دا هغه ټیلنټډ هلکان کولی شي چیرې مطلب کیمرې ته هغه بای فیس هغه کې اګیره نه وي لکه ستا خدای زمونږ د ریکارډینګ آلریډي ولیده او بل زمونږ د صادق بای ویلی چیرې په 2012 کې 2012 کې هغه راین شیو خو هغه به فیسبوک للی او عام لکه دو تین منټ شارټ پی جوړو زمونږ اصل کې بیسک تقریبا دا دغه 2019 نه صادق راین شوې دی یوټیوب ته کنه نو مین شی خو دا وایند یوټیوب دی نو هغه 2019 نه راین شوې دی او زه چې کوم دی 2020 نه بیا راین شوې 2020 کې دم راغلی اصل کې خبره ده دو مطلب باندې ته ورچې ته دا وای چې تاسو ولې د سی یو غونچک یې کنه وایند مطلب هم غونچک دی ها ټیک خبره ده ټیک نو مونږ په دې غونچکی زبنګه ده ا دا څه وته یا جولا وته کوس انګلیش کې ورته سپایډر او سپایډر بالکل او دا غې جادي ډېر کمزورې ډېر زړشلېږي او خود دا سپایډر چې دی نو دا صادق دی اگر راش یو بیګه جالساز کی نو خو موږ هغه شلې دوه تن پرې دی نو دا غ دی الله ډېر قدر استا سو د ټول یو جهان مننه کوم هغه 400 واینز دی هغه د جګول واینز دی هغه ګل خان واینز دی هغه نور هم واینزونه دی او خصوصا د 400 واینز ډیره زیاته مننه د صادق رور ادا کوم استا سو د ټول ټیم یو جهان مننه ادا کوم خوشاله شی بار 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 له دا ټایم راکوي استاد د ماته چاویلی مني ارې دکان دي دي هاو جی هاو زم ما پچا دي ساده خځه دل راضي ګوره دو کې نه کی او بس یو کار کوي سکوا وای دل سوسیا سنج په پنځو خرڅه کړه دا ګوره نه ها ټیک ته وې ما تا کوته دکان کې مليږه عمرزو کې دا عمرزو بازار کې دکان دی او څه خرڅه مني ارې ها چې بچی دی والما ټیک شو راول بالکل ډېر ازیا ته مننه خوشاله شي آباد را توسيږي خاطر را توسيږي پاکستان زنده باد